سره بل مېلمه چې د ارشد اقبال صاحب لاړو متعلقه مېلمه سره ناست دی، ظفر خټک صاحب ډېر ټول خلک پیژني د پېښور په مختلف ایشوز باندې چې دی همیشه د خپلو ملګرو سره راوتي، لکه اوس چې دی د آیس خلاف دوی یو واک وکړو، د دې نه مخکې د ټک ټاک په دې شو باندې د فحاشۍ یا ولګریټي چې ورته مونږ وایو په هغې نه سبا خبر هم نه شي کولی، وایي دا چې دی وایي پسمانده دی، وایي طالب دی که نه، نن سبا هغه ډېر سنجیده خلک دغه بیهیویر دغه کوي. او دغه سره چې دی صدر صوبای صدر دی د پریس اینډ پبلیکیشن پبلیشر اسوسیشن او د ټول پاکستان د دیو تنظیم د دغه نایب صدر ډېره زیاته مننه خټک صاحب تاسو تشکر ناوخته هم دی. زما اوس هم یاد شي چې ډېر مشهور یو ټرینډ و دلته کې د خلکو د اصلاح دپاره به ستاسو پرنټنګ پریس او زما د نینټیز خبره یاد شي چې مونږ ماشومان خو نه خو هلکانو تقریبا او پولیټیکل پارټیانو بوم پوسټرې چاپ کولی د مختلف ایونټس په حواله باندې بوم په ښار کې چې دی پوسټرې به لګېدې د ښار هغه خوله به بعد ټایم کو خلک زیات هم شو د فلمونو هغه پوسټرې به لګېدلې ورسره چې کوم دي د خلکو د اویرنس لپاره به هم دغه لګېدلې مثلا صفائی نصف ایمان ہے لاندے چھو دے حدیث پہ اسر لکھل ایون پہ بسنو پہ مزدو کی بم دا لگی دلیو صفائی نصف ایمان ہے پلانے پلانے زمان چھے اولانے کم انٹریکشن را غلے ہو دے اولانے آگا پہ بس کے آردیر خکولی آگا پٹے بے ہوتے لکھلے اقوال بے پکی لکھلے اقوال بہو جی باو دا منگا یا زمان دا پرنٹنگ انڈسٹری چھے کم دا تاسو سرما پہ آگے بار بار خبرم کردے دا دا پہ خور دیر زیادہ مشہور ہو دا افغانستان پہ حوالہ باندے ویل کېږي دا چې داغې هم هغه هم د ډېر غټ زوال سره مخه ده او تاسو په خپله پړه لیکئ د ټول سیزونو چې دي تاسو بکس هم چاپ کوئ هر څه مو کړي هم دي پکې د دغه پرنټنګ انډسټري په حواله باندې کتابونو په شاعت کې څومره کمی راغلی دی ما ته چا دا هم ویلي دي چې مذهبي کتابونه دا ټایپ سیزونه چې کوم دي د هغې اشعار ډېر زیات دی معلوماتي کتابونه چې دي هغه نه پبلشر چاپ کوي نه پرنټر چاپ کوي او نه لیکوال داسې شته چې هغې ولیکي ځکه چې د دې کې پیدا نشته په دې حق باندې خو یوسفزی صاحب ګورې که مونږ وګورو ستا په چم کې چې کوم د شاهین بوکس هو لندن یا د سنور کې سخوانۍ کې چې سید بوک په خور نه لړ هلته کې ملټی نیشنل کمپنۍ اوس دغه بوټان پکې خلک خرڅې څه بووي هغه جی زنده مثال خیبر کې په لړ بوټان کتاب نه لغو بوټلو ها زنده مثال دی د کتاب په سلسله کې وزد داوین چې بل ورځ ما لاهور کې میټنګ وو پنځلس چې کوم ستا مین ملونه دي پیپر مل پاره کې جی لس بندي سر پینځه چلی خدای ټول پاکستان مسله ده ها زما انحصار چې کم ده د پرنټینګ پریس چې کم وو هغه جی زیات تر 80% کابل باندې یو وخت وو د ان پی په دور کې مطلب او د ایم ایم ای په دور کې زما پریس انډستری په پیک باندې و ها دیو زما کارکونان دغه وجه دا چې ګورنمنت خپل کاروم ورکو گورنمنٹ خپل کار سدی زما ٹیکس بورڈ چپا okay. سرا ہزاروں حلقوں تا بعزت روزگار وابستہ ہو اگ خلق نن سوک کنڈکٹر کئی سوک مطلب رکشے چلی راغلا دا کتاب خبر کتاب چکم دے کتاب نن دے حد تراغل دی چکا زر رائٹر ایم زب خپل کتاب دا خپل خوشی دا پارا مطلب خپل جبلت دا پارا ز اولی کم او بیا غا فری تقسیم ما ته چا خبره کوله وای چې ما ته وستا سو خبره کټ کوم ټیم لاشتا ما وته چې دا دی ول چاپ کړه ده هغه چې ما شاعری چې دنو هغه ځای کې ده نو ما وته چې د خو ګران کاری یار تاسو یې کړو ما ته چې ما د خزه کاله خرڅ کړنه جی وی یقینا نم دغه خبره ده مونږ ته خو چې کم راضی ډیر کمزوري خلق راضی شعرا راضی اپ سن نگار راضی خو اوور آل بمونږ دا وایو چې دی سند طرف ته پکار دادی چې ګورنمنټ توجه ورکړي چاہے اغا رائٹرانو تا دے کہ رائٹرانو تا نہ دے بل طرف چے زما کم بزرن خلق مطلب زما پرنٹنگ انڈسٹری دے وقت کو رکھنے دے جنگی مالے تا دے سراؤنڈنگ تا منگت لو یو خو اغا بخدمان سے پاگے بنا خبر ہو کہ اغم دناس تے مرکز بو آل تا کہ بطر شاعر سر میں لاؤ شوی ڈراما نگار سر میں لاؤ شوی آل تا کہ بطر غٹ صحافی سر میں لاؤ شوی دے بل رائٹر سر میں لاؤ شوی یو دا کمیونٹی سنٹرز بو ہر یو دکانا پا دے کہ مصاف سر سمر خلقو دا ما تا خو بزرگونو خکاری دن یرا زمون سرا ریسنٹلی چې کوم زه زما اسوسیشن دی لکه زبر ځان یاد کوم چې ما سره 12-13 کسان سٹاپ دی سخپل او دغه رنگ تا زما بل ملګری د اغي سره 30-40 کسان دی شو اوس دا ته نسب چې مونږ ګورو مونږ صرف کسخانه کې چې کوم دی پریس مارکیټ د 10,000 نه اباو خلک دی اغه د پاره چې مونږه سوالونه کوو منت کوو زاریګانی کوو چې بای
مون کارکنانو ته چې کم دی اغوی لا تاسو بلا سود قرضې ورکې نشته دی کم گورنمنٹ کې هم چې راغلی دی هغه جی زبانی جمع هر شوی پریکٹیکل عملی جی مونږ څه نه دی کتلی او د دې سره چې کم دی مونږ انڈسٹری زون غواړو انڈسٹری زون نه علاوه ما د خپل موقف چې کم دی د برادرې وزیر اعلی سے په مخامخ ما وړاندې کړی دی د دې نه روا د دې صوبې چې کم په امپارټنټ سیټ باندې ناستې اسد قیصر سے دا هغه په مخامخ ما وړاندې کړی دی او د دې سره سره یو خ اقدام چې کوم د ګورنمنٹ موجوده ټیم کې قرآن پاک په حوالے سره ورون بلې وزې مونږه سیکرټری سے په نوټس کې دا چې راوستو چې باسیت پریزیڈنٹ زما خواہشات تھی چې بھائی کم قرآن پاک چاپ کیږي داغې د پر سٹرانگ ایس او پی پکار دا کمزور کاغذ نه دے پکار چې کم کسانی چاپ کوي ایک پر پروٹوکول پکار دے آو خو ورسر ورسر دادی چې فارن پیپر خو ٹھیک دے آگے باندھے دغه ختم شو ڈیوٹی پکار دادی چې لوکل کاغذ زیات تر پاکستان کی چاپ کی گی لوکل کاغذ باندھے چې لوکل کاغذ باندھے ہم ٹیکس ختم شی قرآن پاک تا پار پریکٹیکل عملی اقدام دامونگلا پکار صحیح خا دارا تا دغه تاسو به خبرو کوي اور دارا تا کلیئر کوي ما اوریدلی دی چې یو کس لکه دغه د کم تاسو صدر یی دغه انډستری لکه مثلا څه چې لس دره خلکو کنه لس دره ډیر غټ انډستری ده هغه تخلیقی کار یا د معلوماتو یا د خلکو پروزنه کې کې دره د کلوس سره کار خپل ځای پرې ده کنه و چې یو کس به په تلويخ لکه یا په شل لکه په پندیس لکه باندې ماشينه کس ته پرنټینګ ماشينه دا ټیک یو هغه په کبار کې خرڅیږي نه هغه جی کبار کې خرڅیږي سچ مچ کبار کې خرڅیږي انسان زړه جاړي زما دوره هنرمند دی عقل صاحب مونږ تاسو چې کم دور کې دی فیلډ تر اغلی هم هغه ټایم ریټس او موجوده ټایم ریټس زما هنرمند د لاهور د کراچۍ نه کم نه دی او زما سره چې کم افرادی قوت ته په لاهور کې یو کاریګر چې 30,000 روپے تنخواه اخلي زما کاریګر جی به مشکل 16,000 روپے تنخواه اخلي نیم پنیما نیم پنیما او خد ټاپ هنرمند دی مونږ تا سرپرستی نشتا مونږ سرپرستی غواړو کچیرې زما برادرې تا موجوده گورنمنٹ مرکز یا صوبې سرپرستی ور نکړه ستا په خور مضافاتو کې چې کم نوجوان دی بے روزگارا اغوی تا مونږ با عزت هنر ور کړی دی مختلف شوباجات بالکل بالکل الله د نو کی کدا خلق مطلب دا دی چې دلته نه کلو تلاړل نو دا بم دغه موبایل سنیچینګ موټر سایکل په دې ايش کې باغي بیا سيز دکې په دې خبر دې کنټینیو دې سره خامه خا دغه کوي جله په خدمت سره کوم خبره کوي چې کول بیا څه پکار دي ولې مونږ د کتاب د لوستو د دم کلچر څخه ده دا غیر بالکل دغه شد بل کوس زه اول او دا وې نو ته پس باندې دا هم خلک پکې خبر کوي ګوره تاسو رپنس زفاره چې دوره دغه وړي بیسیکلی د کتاب نه هو مونږ ټول بالکل مونږ ټول وته شا کړی دا ایون هغه اوس کو آن لائن کلاسز د سکولونو خبر هم هغه شانته ده چې دا تیر کال یو نیم نه چې کومه دا وبا راغله د وجه خلکو هغه کم سبق چې به وین هغه هغه مون ویل شو خو زه خټک صاحب ته زیاته پته خو په دې فیلډ کې لږ اون تکار مام کړی دی دا پیپر چې راځي دا پیپر نو مونږ چې کله دا ڈبلیو ٹی او سیگنیٹری شو نو پاره کې دلته یو سپیشل لا دی راوستا هغه وخت کې هغه لا د انټی ډمپینګ ریلیټډ و مونږ به د ملیشیا او د انډونیشیا نه ارزان پیپر امپورټ کو او هغه براته دغه انټی ډمپینګ لا چراله نو هغه پیپر ریټ داسې زه ته ورسېد چې لوکل انډستری اوس هغه پیپر افورد کولې نشي یو خبرونه چې د کرایس سره مخ کیږي نو هغه چې نشي افورد کولې نو هغه داسې امپیکټ جوړ کړ چې دغه ماشينونه به دغه شانته په کبال کې خرڅي تاسو دا کیس چې مخ کې لړ شي بیا زه دغه سره خبره کوم نو په دې کې به د دې امکان شته چې تاسو په دې باندې څه کار کړی دی چې یار د دې د منګه اخیری ټایم دی چې په دې باندې لکه تجاوز عمر کو چې با مقصد استعمال په چن یو څو په څو حدود قیود کې چې دې چې پاره کې دی منګه یو داسې فارمولا یا تجویز یا یو پیپر یو ډیسیژن مخه تراولو چې دغه په نتیجه کې خلک چې د مقصد تر شي ځکه چې د دې خو مخنیوي داسې نه کیږي تاسو ځان دې تو پانه داسې کی دي چې څنګه چې پاکستان میډیکل پاکستان میډیا ډیولپمنٹ اتھارټي جوړ شو
دک شانتی پدی کے بھائی ڈسکشن راشی لکا دے کے چیز امونگا سنگا ڈیفرنٹ سیکٹرز امونگا پارٹی کڑی دی ددی کمنٹس جوابوں بم راشی ددی تجاویز بم راشی ددی تجاویز سے راشی آغا بھائی او مثبت رول پلے کی او آگے آگے وانے بھائی او ڈیسیجن راضی نو آغا با لکا ٹول تب ایکسیپٹیبلی ٹول سٹیک ہولڈرز تب ایکسیپٹیبلی یو پیرامیٹرز جو دار اختیار بول اور کی چی ددی بریکٹس نہ بار موز ہے زکہ چی دا سوسائٹی زیادہ افیکٹ کی نو ڈیفینیٹلی ددی یو امپیکٹ برازی پخ پل ٹائم وانے خو لکا مونگا ایز اے سوسائٹی ہم پکار را چی خپل دا فیل کو لکا پٹیکو پغلط ارسو پوی گی دا شی ٹک تے دا غلط بالکل نو دا غلط شی پکار نہ چ مونگا اپریسیشن کو بار بار گورو شیئر کو او خلق لے ور کو تے خپل ذمہ داری جوڑی پوزیٹو رول خپل پے صحیح دا دو درے دس سے دے اگتا سو لگ لیٹ عمر علی قبل مل مچ دے دا اگا پوائنٹ اوف ویو دی رزاز ضروری دو درے پوائنٹس یا تجاویز اگتا سو پزن کی صد چے زمنگ دغه انڈسٹری چ دغه دغه انڈسٹری چ دا صرف مونگا روزگار پتہ نظر کو تے بس ما سب نو گورو دے تے مونگا پدے من گورو چ دا زمنگا د دې خیبر پختونخوا یا زمونږ د جبې زمونږ د ثقافت زمونږ د ادب د دې روزنم کوي دیو به ګټم کوي خو شعور ور کوي خلک شعور ور کوي چې مونږ د تباهې نشې د بچکو درې څلور تجاویز غسه سکې دي شي تجاویز د دې چې د وخت یو خو پرایویټ سېکټر کې کتابونه چاپ کیږي داغه خصلاب زې پکار دا بل د دین علاوه د معذرت سره پروفیسر شبناز ته یعنی ہر کسر و چتی کی جی کتاب لکھی چیک بیلنس نشتہ گائیڈس باندھے اور بیا پا اگے گائیڈس باندھے دا ظلم زیادہ روان دے خرچہ پہ یونیم صلی اللہ علیہ و خرچہ پہ 1500 اے شابس نو زما بچی تا مطلب دا دی چا اگا کتاب پہ 1500 روپے کتے چ دکاندار تلا شاہ در تا 100 روپے پری دی جبکہ در پر دا دی دکاندار تا 90% 70% مطلب دتا دا غم ملاوے گی نو دیس رو بداشی چ دل تبا فاروانی براشی مطلب دا دی چ روزگار با زیاد شی دخل کو قوتی خرید بپلی ول باندې راشی نو دا شی زونه پکار دی بیا کر دی مطلب دا دی چ د کتاب په کم خرچه دو کې د دغه ما پیاز یا د ډیره ګټه کم هوس چ کم دی هغه څو کسانو ته زی ها څو کسانو ته زی او بل حکومت تم اپیل کو چ دوی د میرا بانیو کی چ کم د صوبې کار دی 18ویں ترمیم نه بعد بیا بانا ختم شوا بالکل 18ویں ترمیم نہ بعد بانا ختم شوا دوی د مونږ ته د سکارو کی چې کم د ټیکس بک بورډ د اربونو کم ته کړي د دې بورډ نه د بورډ دی کنه بورډ دی دوی د جی مونږ ته دا واپس را کی او بل اوس یو کمال انفارمیشن ډپارټمنټ داو کو مونږ دا غوي مشکور موجوده مینجمنٹ چې هغه جی داوایي چې د چا سره د غنی رجسٹریشن نوی د پریس ډیکلریشن نوی هغه سړی اهل نه دی او کم کس چاکار ورکو باز کسان ورکای نو اغه اگینسٹ پر کیپرا نوٹس اخلی خدر کیپرا پدل کی راضی یو اگے بیا وینڈ اپ کی بغلما سے وا ما وقت الخبر نیوز باندې رپورٹ چلے دل مو ستا پ مشارے کی پولیس افسران پ کیو متاسو د پہاشی پ نوم باندې یار ٹک ٹاک خلاف چے جلوس رويستو دغه وجہ سوا دغه وجہ سر دادی چھ مون ڈیفرنٹ شیزونا فہاشی سوشل میڈیا چ کم دغه استعمالے گی غلط استعمال کی گی ز بد کمرے پو وسط سر دا یو اپیل حکم چ فسٹ آف آل زما پولیس ڈپارٹمنٹ لپکار دادی چ دوی پ نامے باندھے شل قسما پیجو نہ چلے گی ددے مخنوے کی ددے مخنوے پدے با نے پکار دے چ زما پولیس ڈپارٹمنٹ 20 نا اباو خپل جان دا پارا کسان ساتلی دی اگر خلق سو کی ادا آفیشل پیج نا ایڈوانس کے ماتا تصویر رو لے گی چې زه خپل د پیج پروموشن په حکم او ور سره چې کم دی چې کم څه دی وخت د نشه په دې په خبر کې مطلب پریکټیکل عمل پکار دی دانا چې ظفر هټک واکو کو او په یو عملی اقدامات پکار لس اخباراتو کرال زبانی جماهرت نه د عملی اقدامات نه وړي دی د میډیا پبلسټی نه وړي دی د عملی کارو کې اخري یو منټ دی زه دا دوه موضوعات چې لري دا راغونډوم په دې دا دوه یو بل سره تړلې دي مونږه کتاب زکه پر خود بابر صاحب خبره مو کړه انلاین ایجوکیشن طرف ته
موږ چې موږ په دې باندې ریډینګ کوو دا کوو دا یو په دې خو ریډینګ کیږي نه بل دا د فرض ک دا د مخ کې د پرمختګ یا د ډیولپمنت نه خدای چې موږ ته سوشل میډیا را لکنه دا خو امریکای غونډه ملکونه جوړ کړی دا 1 میلیون کم لسلکه خبر لسلکه یو کتاب چاپ لسلکه کتابونه د کال پسر چاپ کیږي تازه پاکستان کې دا تعداد په زرګونو کې دی او په زرګونو کې هم سلور 15000 500000 دا میکسیم د ټول پاکستان ترقی مونږ دی ته وای چې مونږ ته دا راغونو دا سیزونه خو جوړ کړی غي دی خو هلته کتابونه هم چاپ کیږي لس لکه دینه زیات چاپ کیږي اخبارونه هم چاپ کیږي څومره چې لکه یورپ ته برطانیه ریډیو ډیر ایکټیو دی افغانستان غونده کې ملک کې چې دی نو هلته کې لکه ریډیو خو ډیر ښه کار کوي اخبار هلته هم نشته لکه نیشنل سطح باندې اخبار نشته ریډنګ هیبټس ختم شوی دي په کار دادا چې دا دی هم مونږ کو خو مونږ د کتاب سره قلم سره لیک لوس سره او پریکټیکل شي سره دا ډاٹ کام جنریشن ډیجیټل جنریشن د دې سروایول نشته کتاب چې څوک لولي اخبار لولي ریډیو اوري ټي وی ګوري سنجیده خلک اوري دا غي کې شعوري تور پوخواله را دي سوچ پخېږي او اغي بیا د مخ کې تک د پاره خلکو ته اغي لارم خودل شي او لکه چې د احساس په بهاب باندې ټیم بالکل ختم سره د ریډیو په بهاب باندې دا کتون کې خاص کوم د نوې نسل چې کم خلک دی بایوګرافي هغه په ډیجیټل میډیا باندې چې په دې باندې موجود وي بایوګرافي خامخو ګوري د دې د پاره چې تاسو په دنیا کې کم خلک ائیډیالایز کوئ کو هغه د سپورټس دی کو هغه د فلم دی کو هغه رائټر دی